السلام علیکم گروپ ملګرو، وایو کنه څرنګه چل د مدیدی د میسج میډیا پر تکړه ده کنه چې په ما تیر دی په تاسو در روانه چې چا کور تنګي چا لا مور زم دی دا سړی دی کتی ان واده نه کوي شا دا د ما کړه د قسم د نه ماته دا پته نه لګې دي چې د واده مې مور ته کړه دا که جان ته مې کړه دا ټول وی کوټې چې پرته یو قسم دنه باقی خو شرمیزم ما ته زړه راځي قسم دنه چې کور چې توایم کور ور ته چې جوبه رمې پسې وای خپلې پیا کو بارا نه جیر تر اوښو پمبای مړنګې کړې دی او که دور چل خالی و ته ګور او ګور نور نه ده نور ځاګ نه ته ورته کوای او دا دوه کیسې ما ولې وارو چې چا مور زم دی لای پلار مور زم دی لای کور تنګي دا سړی دې کتیان واده نه کوي دا دې مور مړی بیا دې واده کوي لا دې کور ستری بیا دې واده کوي.